السلام علیکم ملګرو په پریویو کې چې کومه سلو موشن او فاست موشن ویډیو تاسو وکړه که تاسو غواړئ چې کوم ځان لپاره سلو موشن او فاست موشن ویډیو ایډیټ کړو نو ملګرو په دې ویډیو کې به طریقه ښیم چې تاسو به ځان لپاره سلو موشن او فاست موشن ویډیو څنګه ایډیټ کوئ ملګرو طریقه ته په کیپکټ اپلیکیشن کې ښیم که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې سره د بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو د ټولو مخکې تاسو ته در ورسي ښه ملګرو تاسو پیسې کار وکړئ په خپل موبایل کې کیپکټ اپلیکیشن ته راشئ او کلیک به پرې والئ دلته بیا د نیو پروجیکټ اپشن دی په دې به کلیک والئ تاسو چې کله په نیو پروجیکټ باندې کلیک واغستو تاسو سره به ستاسو ګیلري راواوړي د دې ځای ملګرو تاسو هغه ویډیو راوالئ کومې ویډیو دی تاسو سلو موشن او فاست موشن افیکټ اپلای کوئ دلته کې ملګرو دا ویډیو سره ما په کلیک واغستو لاندې کې د اډ اپشن دی په دې به کلیک والئ دا وګورئ ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی موږ سره سکرین ته راغله بالکل نارمل ویډیو دی ویډیو ته ملګرو موږ سلو موشن او فاست موشن افیکټ اپلای کوو د ټولو اولو ملګرو تاسو چې کار وکړئ د ویډیو د کم لیر چې تاسو په دې باندې کلیک والئ تاسو چې کله کلیک واغستو بیا لاندې کې سپیډ اپشن دی په دې به کلیک والئ تاسو چې کله په سپیډ اپشن باندې کلیک واغستو ملګرو بیا تاسو سره دا رنګ دوه اپشن راوړي یو نارمل اپشن دی یو کارو دی تاسو دلته کارو باندې کلیک والئ تاسو چې کله ملګرو په کارو باندې کلیک واغستو بیا تاسو سره دا رنګ انټرفیس راوړي دلته کې ملګرو تاسو د کسټم د اپشن تاسو ته ښکاري تاسو په دې باندې کلیک والئ یو پیر په کلیک واغستو دوباره په بیا کلیک والئ تاسو چې کله کلیک واغستو ملګرو تاسو سره دا رنګ لاین نه واوړي دلته چې کوم دی په لاین کې ملګرو چې کوم دی 15 بالونه دا رنګ ټیک شو دا بالونه ملګرو تاسو اول سیوا کوي د هر یو پریمنس د دوه بالو پریمنس کې تاسو یو بال سیوا کوي دا رنګ دا سپین لاین چې کوم دی ملګرو تاسو دا رنګ دیزګي دا رنګ راوړي د سنټر د دوه بالونو د سنټر ته دلته کې دا اډ اپشن په کلیک کړئ تاسو چې کله اډ اپشن کلیک کوم ملګرو به یو بال دا رنګ سیوا شي ټیک شو سپین لاین بیا دی بل دغه دا رنګ راوړي اډ په کلیک کړئ دا رنګ یو ته دا رنګ راځي د منځ ته دا اډ بوای په دې کې تاسو دا رنګ 15 بالونه نور سیوا کوي دا رنګ ټیک شو ما چې څنګه وکړو هغه نه پس ملګرو تاسو کار وکړئ دا اولنې بل بال به تاسو بالکل په ځګونی پرې دی او د دوه بالونه چې کم دي د تاسو لاندې راولئ دا رنګ څنګه چې زه کوم ملګرو دا رنګ به لاندې راولئ صحیح ده دا رنګ ټیک شو دا رنګ لاندې به راولئ او دا بالونه چې کم دي د څلور بالونه چې ورپسې کم دي ملګرو تاسو یې صحیح بره دا رنګ څنګه چې زه کوم ملګرو دا رنګ بره وي صحیح ده دا رنګ دا دوه بالونه ملګرو چې کوم لاین ته راوسته دا به چې کوم څنګه سلو موشن ویډیو وي او دی خو به چې کوم دا فاست موشن صحیح ده دا رنګ سلو بالونه تاسو دا رنګ بره وي صحیح څنګه چې زه کوم ملګرو دا رنګ او د اخره دوه بالونه چې کوم دي ملګرو تاسو دا رنګ لاندې راولئ دا رنګ ټیک دا به واپس چې کوم دی سلو موشن شي اخره کې صحیح ده دا رنګ به تاسو راولئ اوس ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی په اوله کې چې کوم دی دې ځای پورې چې کوم دی سلو موشن شو دی خو فاست موشن یا دی خو بیا سلو موشن صحیح ده زموږ دا ویډیو چې کوم دی ملګرو تیار شو تاسو دا ویډیو پلی کوم ګورئ ورته لږ دا ټیک نشان وامه ګورئ ورته ملګرو ښه دا ویډیو پلی کوم سلو موشن فاست موشن او بیا سلو تاسو وکړه ملګرو بیا دوباره بیا ګورئ تاسو دا ویډیو پلی کوم ګورئ ورته ښه د سلو موشن د فاست موشن د سلو موشن په دې طریقه ملګرو د سلو موشن او فاست موشن ویډیو په کیپکټ اپلیکیشن کې جوړیږي ملګرو دغه طریقه وا که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې د بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته در